پرنا باندې مین خو تیارونه نه یریږم زه پیمان په ګناه نه یم خو پې نه غاوره کېږم پرون تخم وم نن ګل یم سبا بیا به خاوره کېږم زه د باد یوه چپه یم په صحرا په باغ تېرېږم کله باد کله باران شي کله اور کې وسوځېږم خو زه ځم په مخه ځمه که ودرېږم او ورکېږم چې د رنګ په جهان ورشم یو رنګین د بوډۍ ټال شم رنګارنګ رنګین جمال کې سپینه شم ګډېږم چې د مستو په محفل کې په ساقي او په جام ورشم لیونی شانې خمار شم په خوبونو کې خورېږم چې جهان تیاره تیاره شي بس د راحت ګل واده الله تعالی دې ورته د نیکو مبارک کړي د خوشحالۍ او الله دې نیکسالي اولادونه ورکړي ډېر خوشحاله یم نن هر سړی لګیا دی کار کوي خو مسلمان باید یو غریب مسکین ته کار وکړي د ده په خوشحالي باندې ډېر خوشحاله یم زه ډېر خوشحاله یم الله دې نیکو مبارک کړي زه له خیره سره ډولۍ راوړو راځئ زموږ ملتیا وکړو پرنا باندې مین خو تیارونه نه یریږم زه پیمان په ګناه نه یم خو پې نه غاوره کېږم پرون تخم وم نن ګل یم سبا بیا به خاوره کېږم زه د باد یوه چپه یم په صحرا په باغ تېرېږم کله باد کله باران شي کله اور کې وسوځېږم خو زه ځم په مخه ځمه که ودرېږم او ورکېږم چې د رنګ په جهان ورشم یو رنګین د بوډۍ ټال شم رنګارنګ رنګین جمال کې سپینه شم ګډېږم چې د مستو په محفل کې په ساقي او په جام ورشم لیونی شانې خمار شم په خوبونو کې خورېږم چې جهان تیاره تیاره شي اور شي تندر شي عذاب شي زه پښتون د پښتو غر شم نه یریږم نه نړېږم چې د علم په جهان کې د هوښیارو خوا کې کښېنم هم هغوی پورې خندا کړم هم په ځان پورې خندېږم په فکرونو لیونی شم په لټون لټون شم ستړی خو اخر د هغې له راغلم نه پوهېږم خو زه ځمه تل روان یم په مخه یو مقام ته ور روان یم یو مقام ته ورسېږم چې په لاره کې څه راغله که تیاره وي که رڼا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو یو ځل بیا زما راحت رور زما مسلمان رور چې نن د واده پروګرام په خیر او خوشحالۍ سره خلاص شو څرنګه چې دا زموږ افغان رور دی نن یې څوک نه و خو اتا د دې تر څنګ او نن یې کوچنیان ماشومان د دې خوشحالي یو پر دوه کړه په افسوس په هغه مشرانو کوم چې خپل بچو په اولادونو باندې په هوټلونو کې څرنګه اسرافونه څرنګه مصرفونه کوي خو د دې ذره پوښتنه به کېږي او هر یو به جواب ورکوي خو زه نن چې کوم خوشحالي مې د دې په کور کې وکړه یو الله پوهېږي او زه ډېر خوشحاله یم الله تعالی د نیکو مبارکي راحت بله او مبارکي ورکړي ټولو تر بلې خپرونې ستاسو په درانه چوپړ کې بیا درېږم د الله پامان خوشحاله خو تیارونه نه